د element 2.2 نوم دی making the management system work the health and safety policy. دلته وایي health and safety policy is an important document. It means that when we need to make a policy صحیح شو چې کله مونږ غواړو چې مونږ د کمپنی لپاره پالیسي جوړ کړو د هیلث اینڈ سیفټي سره ریلیټډ نو به هغه ارینجمنټس ته ګورو چې دا هغه ارینجمنټ وګوري د هغه متعلق بیا څه کېږي پالیسي به جوړیږي بیا د it is the foundation stone for good health and safety management in an organization. د دې مطلب دا چې یو فاونډیشن سټون دی څنګه چې مونږ کله څوک آبادی جوړوي نو هغه لپاره هغه تادی جوړ کی پالیسي کم دستا صحیح شو نو دا خبره به ضروری ده د علم سره سره فاونډیشن سټون دی for good health and safety management system in an organization. صحیح شو ها دلته دا آی ان دا ای ان دی صحیح دا زموږ سره دی یو پریپوزیشن دی صحیح شو د دې بیا خپل 21 یوزز دي نو د اخره سره ان شاء الله موږ چې کله په ګرامر سره ریلیټډ چې کوم دی نو دی یو سپیسیفیک کورس شروع کوو او دا آی ان غله د پریپوزیشن دی صحیح شو د 21 یوزز دي نو دلته دا ان ذکر غله چې په یو اورګنایزیشن کې د اورګنایزیشن سره ریلیټډ دنده خبره کوي او دا ای ان غله دا ای چې کوم دی دا ارټیکل دی صحیح شو ارټیکل او په ارټیکل کې بیا موږ سره یو ډیفینیټ ارټیکل دی انډیفینیټ ارټیکل دی نو دا چې کوم دی دا موږ سره indefinite article بلی کې a او a ان راځي په definite کې د راځي a او a چې کوم د ناون زموږ سره کامن کوي او th د چې کوم دی د پراپر کوي صحیح شو ان شاء الله به دې دا پالیسي نو ډایرکټ کوم ته پته لګي چې health and safety سره ریلیټډ د مقاصد څه دي دا موږ ته کلیئرلی بل په کې دا چې identifies who is responsible for achieving these aims دا په کې موږ ته وایي چې دې خبرې په کې وضاحت کړي چې د کم کس کم ریسپانسیبিলিټي وي دا به موږ ته بل زموږ په لیکچر سیریز کې موږ په منیجمنت باره کې خبره کړې و او بیا موږ ویل چې زموږ سره سی ای او د یا زموږ سره چې کم ریسپانسیبিলিټي د ایم سره متعلق او به کې دا مور کړی چې دا ایمز به موږ حاصله وسنګ را موږ اچیو کو څنګه خو بیا وی سپیسیفیک ټو ایچ اورګنایزیشنز ریکوایرمنت د دې مطلب دا دی صحیح شو لکه ما تاسو ته ویل کړی چې زموږ سره د فاونډیشن سټون دی د اورګنایزیشن لپاره یا د کمپنی لپاره نو دلته دې خبرې مطلب دا هم شو چې کله یو کماس it depend on the factors نو زموږ سره چې کله کم فیکټرز it will be different چې کله different factors نو the policy will be different نو دا policy چې کوم دا ډیپند کوي په فیکټر باندې فیکټر چې کوم د هر کمپنی جدا جدا یا د اورګنایزیشن جدا تاسو ته کلیئرلی چې policy is the part of the management system اکثر لکه اوس موږ خبر کوو چې دا policy کې بیا سره راغی چې موږ occupational health and safety management system وایو صحیح شو یا health and safety management system وایو بیا کې دا policy موږ ولودا سره نو دې باندې به کنفیوز کیږي نه صحیح شو policy چې کوم دا it is the part of the management system دا چې کوم زموږ health and safety management system دی نو دا د یو پارت دی وایي حصہ چې دا